السلام علیکم. کچ کې ډاکو هغه خطرناک ډاکوان د کوم سره چې اسلحه د پولیس تم سیوا طاقتور او زیاته ده چې پولیس سره مقابله نشي کولی. دا څوک دي څومره طاقتور دي د دې اندازه ته د هغه راپورټس نه اخیستل شي کم راپورټس چې د نواز شریف په حکومت کې د یو پولیس اپریشن په دوران کې چې د دوی خلاف شوی او تیار شوی د پنجاب د آی جی په وینا باندې د هغه راپورټس نه ته د اندازه اخیستل شي او دا راپورټس چې تیار شوی نو دا د یو کس د سردار جعفر لغاري چې دا یو ام ان ای او د دې په خط د په اډر باندې شوی. وګوره لومبیا خو ته د میپ ته وګوره دلته کې دا ایریا نه د مثال کې تور پر د پاکستان میپ ته پدې کې سلور صوبې دا بلوچستان دا سند دا پنجاب دا زمونږه خپل پښتونخوا. اوس پدې کې دا ایریا نه دی دا ایریا دا دلته کې کشمور دلته راجنپور ډیره غازی خان دا ایریا چې کوم د پنجاب د سند او د بلوچستان د درو وانو سره بارډر لګي په دې ځای کې د دریای سند څخه کې او علاقه د چاغې ته مونږ کچ وایو په هغه ځای کې د ډاکوانو ځان آباد کړی دی. اوس هم د دې علاقې یو ام ان ای چې هغه دا نوم سردار جعفر لغاري هغه په 2023 په اند کې بیا وفات شو. نو هغه د کار کړو چې هغه خط لیکلی او خط چاته لیکلی او خط لیکلی هم د دغه وخت پرایم منسټر ته چې د هغه نوم او نواز شریف او د هغه رور چې هغه د پنجاب وزیر اعلی چیف منسټر شهباز شریف د دوه ته خط لیکو چې لکه یو رور وزیر اعظم او بل رور وزیر اعلی په دې ملک کې د زمونږ په علاقه کې د ډاکوان دي چې دومره خطرناک اسلحې دي وسره چې پولیس وسره مقابله نشي کولی هغه ته څوک سویل نشي او خلک يرغمال کړي دي د خلکو سره د حد نه سوا انتهایی ظلم کیږي د دې خلاف سکار کول پکار دي. اوس چې کله د خط اغه ته ولي کو نواز شریف او شهباز شریف د ذکر وکړو چې د پنجاب آی جی ته ویل چې د ذکر وکړو چې اپریشن د دې خلاف شروع کا او زما سم د راپورټس د دې په اړه کې پکار دي چې دا څوک دي د کم ځای سونه طاقتور دي څنګه دي د حساب کتاب ټول ماته حاضر کړو. د پنجاب چې کوم آی جی او هغه د ذکر وکړو چې د خپل خاص ضلعو ته مطلب د راجنپور ډي پی او ته د ډیر غازی خان ډي پی او ته دغه علاقو ډي پی اوس دی وی چې یاره د دې په اړه کې راپورټ تیار کړي انفارمیشن مال راکړي بره زمانه وزیر اعلی صاحب وزیر اعظم صاحب غواړي. اوس چې کله هغه اپریشن وشو چې هغه اپریشن ښکاره خبره ده کامیاب شوی خو نه دا خو هر کال یو ناکام اپریشن کېږي هغه ډاکوان اوس هم هغه شان کې موجود دي خو چې کوم راپورټ تیار شو په هغې کې دا خبرې مخې لرالې چې یو خو ګوره په دې کې یو ګینګ نه دی دا چې څنګه د بار نه ښکاري چې کچ کې ډاکو بس ټول یو ډاکوان دي دا یو نه دی په دې کې بلاشه ګروپونه دي او یو ګروپ ځان له کار کوي دا ځان ځالې دی په هغه ځای کې. نو مختلف قسمه ګینګز دي چې په هغې کې زنګلاني ګینګ ابراهیم لاړي ګینګ چوټو ګینګ او داسې پکې بلاشه نور دي د دې ګینګ زمونه دي دا ځان له کار کوي. اوس په دغه راپورټس کې مثال کې تور پر ګوره خد دوی طاقت ته ګوره د چوټو ګینګ په اړه کې ویل شو په دغه راپورټس کې چې دا چوټو ګینګ چې دی نو دا په دې علاقو کې نشته دی وستلی دي مخکې ودلته اوس دا ځای د دې نه خالي شوی دی او د دې راپورټس د سبمیټ کولو نه بعد چوټو ګینګ هم په هغه علاقه کې راښکاره شو. د دې مطلب دا و چې د پولیس د دې په باره کې صحیح انفارمیشن هم نشو ورکولی او د هغې وجه دا سردار جعفر خان نه دی د په دې خپل خط کې چې کوم پرایم منسټر او سی ام ته لیکلي په دې کې لیکلي چې دا کوم ښکاره تا ته ډاکوان ښکاري د دې شاته غټ نور ډاکوان دي او اصلي ډاکوان هغه دي چې د هغې د لاسه دا دومره طاقتور ډاکوان جوړ شوي او هغې کې د مختلف ام پی ایز د مختلف ام ان ایز پالیټیشنز د دې نمونې اخیستي وو د مختلف وزیرانو د منسټرز نمونې اخیستي وو د ځینې پولیس آفیسرز نمونه په دغه لیټر کې دا اخیستي وو چې دا ټول خلک نه دي دا د دې ډاکوانو په سپورټ کې ولاړ دي. دا ډاکوان چې کمې پیسې وایي یو عام کس ګرفتار کړي او د هغه کور والا ته وایي چې راولېږه کمرې او کچوي او کار څه کې 1 کروڑ راولېږه 1.5 کروڑ راولېږه نو په هغې کې د دوی برابر حصې مطلب د پیسې ټولې دوی وایي او د دې سپورټ کې ټوټل شاته دوی دا په سپینو جامو کې خلک ولاړ دي. نو د هغې د وجې نه دا طاقتور شي د دې څیز غم کول غواړي. په هغه راپورټس کې هم د ځینې کسانو نومونه یاد کړلی شو خو هغې په داسې انداز کې یاد کړل چې مسله جوړه نه شي مطلب په مشکوک انداز کې یاد کړل چې مې بي کېدی شي چې کلیئرټي پکې نه وه. نو اوس هغه ګوره چې داسې پاورفل خلک پکې ولاړ دي نو هغه ځای کې چې کوم افیسرز دي یا پالیټیشنز ورسره ولاړ دي نو هغه د ګینګ نوم په راپورټ کې مرانه دی چې شته که نه وینا نشته د دې ځای نه تللی دی مخکې اوس نو چې وروسته خبر شو راښکاره شو په هغه ځای کې نو بیا څه چلو شو بیا پولیس وی د دې خلاف مونږ مقابله نشو کولی پولیس وی مونږ د دې سره مقابله نشو کولی د دوی سره دومره خطرناک هتیار دي. نو بیا یې ولې پاکستان آرمي راوغوښته پاک آرمي چې د دوی سره دا تقریبا په 2014 کې 2016 کې د دوی سره مقابله وکړله نو دا یې په هغه ځای کې ښه ومږل ټول یې ګرفتار کړل او بوتل نو د دغه ځای نه صفایه وکړه خو صرف د یو ګروپ وشوله بس بلا شی ګینګز مختلف قسمه ګینګز په هغه ځای کې اوس هم پاتې لکه مثال کې طور پر په هغې کې بیا ابراهیم لاړي ګینګ مخې لرالي او هغه هم په دې راپورټس کې دا خبره تیاره وه چې دوی څه کوي دوی په هغه ځای کې خپل ټیکس سیسټم جوړ کړی دی وروره
چې څوک په دغه ځای کې په دغه لاره باندې تېرېږي کم ګاډی تېرېږي څوک سوړي راوړي هغه به موږ د پیسې راکوي د دغه ځای بته به راکوي. او په هغې کې مشهور یو سیمنټ انډسټري و چې هغه د کم کس و نو د هغه کس نوم میا منشا. ښکاره خبره ده چې کله د مالدار سړي سیستم د هغه بزنس چیلنج شي نو هله خبره مخې ته راځي، د غریبانو خبره څوک مخې ته راوړي. نو دا میا منشا چې دی دا یو مضبوط بزنسمین او دغلته کې د سیمنټو انډسټري وه او د دې میا منشا د نواز شریف سره د میا نواز شریف سره میا دا میا غم ښه مضبوط تعلقات یو. نو دا هغه ته ویله که د دې کسانو غم وکړه زما چې په دې ځای باندې سیمنټ تېرېږي سیمنټ دا ابراهیم لاډي ګینګ زمانه ټیکس اصولوي د دې سره به زه څه کومه بیا ایکسټرا پیسې رانه اخلي. خو هېڅ یې ونه کړلی شو. هلته دغه شانتې کې دغه شانته کې زنګلاني ګینګ چې ته وګورې زنګلاني ګینګ د هغې سره چې کله پولیس مقابله کوله که نه نو پولیس وایي زموږ سره دومره هتیار نشته چې د سره مقابله وکړو. نو د دوی سره یې څه چل کړی خو د دوی دپاره بیا د مقابلې دپاره آرمي راوغوښتله. نو آرمي څه چل به وکړو هلیکاپټر یې راوغوښتې. هغه هلیکاپټر چې ګنشپې پکې وي چې دا پرې وولو نو د دې سره انټي ایرکرافټ ګنشپې راووتلې. په کوم ګنشپ باندې چې ایرکرافټ هلیکاپټر یو جازونه ایشتلی کېږي. ته سوچ وکړه راکټ لانچر یې ورسره خپلې د یو عام ګینګ سره دومره ایډوانس هتیار راووتل. نو دونه مضبوط هتیار د دوی سره دي. نو په هغه راپورټس کې ورسره بیا دا هم لیکلي و چې دا کوم هتیار دي که نه دا میډ ان انډیا دي. دا ځای لحاظه د انډیا سره نږدې دی. اوس په هر ترو باندې چې دوی ته رارسي دا هتیار دوی ته د انډیا د طرف نه رارسي او په دې کې ورسره دا هم ویلی شوي وو چې د دوی سره یوازې دا ګینګز نه دي دا ګینګز دا په یوازې باندې دونه مضبوط نه دي. مختلف قسمه ټیرریسټ ارګنایزیشن دهشتګرد تنظیمونه د دوی سره میلاو دي. او په هغې کې هغوی ځینې د سلیپر سیلز نومونه یاد کړو. سلیپر سیلز د دهشتګردانو هغې کسانو ته وایي چې په عامو کسانو کې اوسېږي. مطلب ای د دهشتګرد تنظیم کسي خو په عام کسانو کې بالکل د عامو کسانو په شانته کې اوسېږي چې لکه چاته پته هم نه لګي چې دا دهشتګرد تنظیم سره تعلق ساتلو والا کس دی که نه. او چې کله ورته بیا ټارګټ په حواله شي چې اوس ته اکټیو شه او کار وکړه نو هغه بیا اکټیو شي خپل کارونه شروع کړي. داسې کس ته په انګلیش کې سلیپر سیل ویلی کېږي. نو دوی مختلف قسمه سلیپر سیلز نومونه د دغه ځای نه راایستي وو چې دا وګوره دا د دې تعلق د بي ایل ای او د بي ایل ایف او هغه تنظیمونه نه دي کوم چې په بلوچستان کې دي. بلوچستان لیبریشن آرمي او بلوچستان لیبریشن فرنټ نو دوی وایي چې د هغې کسانو ګاډي د دې کچا ډاکوانو خواله د دې ګینګز خواله ځي راځي او د دوی په یو بل په منځ کې ښه ټیټ تعلق دی. نو د دې ټیرریسټ ارګنایزیشن سره چې تعلق یې خامخا به ورسره مضبوطه اسلحه وي، خامخا به د بل ملک نه اسلحه راغوښتی شي. دا ټولې خبرې په دې راپورټس کې لیکلي چې د هغې نه ته اندازه لګولی شي چې دا څومره طاقتور ډاکوان دي. دې ډاکوان دې غله خو دې د حد نه سوا طاقتور. اوس د دې خلاف چې کله اپریشن کېږي که نه نو مختلف څیزونه مخې ته راځي چې د هغې د وجې نه دا اپریشن کامیابېږي نه. نمبر 1 هغه سپینې جامه کې خلک چې د دې سره میلاو دي نو چې هغه ورسره میلاو دي هغوی ورسره په یو پاڼه باندې دي. د دې خلاف به ته څه اپریشن وکړې څه به چې څوک اپریشن کول والي او هغه ورسره په خپله په هغې کې ځینې کسان ورسره په خپله ځینې پالیټیشنز ورسره په خپله ځینې افیسرز ورسره په خپله نو اپریشن به څه وشي. که اپریشن هم شي ځینې ډاکوان پکې مضبوط هم نیولی شي نو هغه په دقه اپروچ په دقه پاور باندې چې د بره نه پرشر جوړ شي هغه واپس پرېښودلی شي یا هغه انسپکټر نه پرېښودلی کېږي چې چا نیولي دی. یو انسپکټر پکې واقع وه چې هغه نوم او صفدر بزدار دې صفدر بزدار سره کې دغه شانته کې یو څو ډاکوانو خلاف ښه مضبوط اپریشن کړی چې دا نیول غواړي دا زه ختموم. او چې کله ونیول نو د بره نه پرشر راتلل شروع شو دا کسان پرېږده که د پرې نه ښودل دا چل به وشي هغه چل به وشي. حق انسپکټر بیا قتل شو. نو دومره اسانه بیا د دې دنه خاتمه په اسانه کېږي چې دنه نه کسان او ګوره دلته کې اصل کې مین خبره اوس دلته کې راشي د ایجوکیشن تعلیم چې په دغه ځای کې کم خلک اوسېږي. دا خلک نه دي دا په تعلیم کې ډېر زیات وروسته دي. په دې نه پوهېږي چې هلکه مونږ خپل ایم پی ای خپل ایم این ای دا زمونږ دپاره څه کار کوي نه کوي. دلته کې زمونږ د حالت ته وګوره د خلکو ته وګوره دا خلک ګذر او بسر څنګه کوي دا په کومه طریقه باندې مونږ کوو دا ډاکوان ورو سیوا کېږي دا به مونږ به تپوس د دوی نه کوو که نه دا مونږ ته جوابدهي دي که نه نه بس یو پلیټ بریاني وله ورکړه لږ غوندې خوراک وله ورکړه وټ به دله درکړي او بس پاس شه. تعلیم کمی د وجې داسې شی کېږي او ته ګوره د دې اندازه د دې نه ولګوه چې د دنیا په مختلفو ځایونو کې چې کوم داسې ډاکوان دي نو هغه هم په داسې ایریا کې چې په کومه ایریا کې تعلیم د حد نه سوا کم دی. لکه زه کو تاله مثال درکړم مثال کې طور پر دا سومالي پایرټس چې کوم دي سومالي دا باب المندب نه دی دا په کوم ځای کې چې د حوثیانو د امریکا سره جنگ شروع شوی د دقه سره خوا کې د سومالیا په مې باندې وګوره نو په دې کې مضبوط ډاکوان دي او هغه د دغه ځای سمندري جازونه لوټ کوي. اوس تا ته پته شته امریکا دغلته کې خپل ډیفنس نیوي شپس سره د نیټو شپس د ټول نیټو ملکونه د یو نمبر او بیا د بل نمبر نیوي شپس دغلته صرف د حفاظت لپاره موجود دي چې د تجارت د جازونه تېرېدی شي چې د سومالي پایرټس په حمله ونه کړلی شي.
اوس هلته که دوی دا ختموي که نه نو هغوی د هغې یو مثال داسې دی چې په مختلفو غرونو کې په مختلفو ځایونو کې داسې غیب شي په سو باندې دوی اپریشن وکړي ختم کړي دوی ته داسې ښکاره شي چې ختم شي لږ وخت بعد هغوی بیا واپس را پیدا شي بیا هغه کاته شروع شوي نو هغوی چې دې نه خلک چې دغلته کې یو خپل ډیفینس وکړو نو اوس که ته د سومالیا تعلیمي شرح وګوري ایجوکیشنل ته وګوره ډېر زیات لو دی هغه خلک نه پوهېږي په دې باندې چې لکه انساني معاشره جوړېږي څنګه انساني معاشره او په ځناورو په معاشره کې فرق څنګه بس دا څیز پکې هلته کې دی داسې د امریکا یو سټیټ دی چې د هغه نوم دی هیټي لیټل هیټي نو ته هغه هیټي کې وګورې اوس لږ یو میاشت مخکې خبره ده د هغه ځای پرایم منسټر د هغه ځای د ډاکوانو د ګینګز د وجې استعفا ورکړه مستفي شو هلته کې هغه حالت نو هلته کې د هغه ځای هم ایجوکیشن ریټ وګوره زیرو دی د هغه ځای حالات بیا داسې جوړ شوي دي نو دا ایجوکیشن دا تعلیم دی دا ډېر اهمترین کردار ادا کوي د یو انساني معاشرې په جوړولو کې ته ګوره ښه په دې کې یو مشهوره واقع ده چې یو کس او هغه په ویلفیر تنظیم کې کار کوو هغه تلو دلته کې کچه علاقې ته همدغه کشمور او راجنپور او ډېره غازي خان دې علاقې ته راتلو چې دلته کې تعلیم چونکې کم دی نو دلته کې به زه یو سکول جوړ کړم یو ان جی او والا سکول به جوړ کړم چې خلک پکې مفت سبق وایي خلکو ته تعلیم میلاویږي اوس چې هغه ته څه پته وه چې دلته کې راورسېدو د ډاکوانو په لاس واورېدو چې کوم ډاکو نیولی و چې کوم د ډاکوانو لیډر و هغه ونیو نو ورته ویل چې دلته کې څه کېته څوک یې راغلی څه شي ته پوچ کا چې ته کو شک پې پیدا شوی هغه ورته وایي چې دغه شانتې کې د یو ان جی او څخه کار کوم او ما ته دا معلومات میلاو شوي چې دلته کې تعلیم ډېر زیات کم دی تعلیم شرح ډېر زیاته کمه ده چې دې خلکو ته تعلیم ورکوم نو هغې ډاکو الټه هغه ته ووایي چې یو آر موسټ ویلکم ولې خبرې هغه وایي چې دا زه په کومه لار روان یم چې زما زوی په دې لار روان نه شي ښکاره خبره ده بیا د خپلو بچو دپاره خو دغه لار نه غواړي که نه کم چې د خلکو د بچو سره دوی کوي خپل بچي له بیا که ډاکو مې خپل بچي له ښه لار غواړي نو هغه وایي چې یاره دلته کې که تعلیم رالی زما بچی به هم د دې نه وځي نو هغه ته موسټ ویلکم وي دغلته کې تعلیم داسې نشته دی ختم دی او بیا دا خلک چې کوم په سپینې جامه کې چې پوهېږي د دې خلکو نه دغه شان فایده لي او د عامو خلکو استحصال کوي او عام خلک خو په څه باندې پوهېږي نه خو یو روټۍ د 2 ټایمه روټۍ وله ورکړه که اوټ ته غواړي او که هر څه پکې کوي بیا درله نو د تعلیم ډېر زیات کمی د وجې یو دا څیز دی چې هلته کې داسې قسمه سپینو جامو کې کسانی چې هغه د دې خلکو په سپورټ کې ودرېږي نو د دوی خلاف بیا اپریشن په اسانه کامیابېږي نه او بل چې اپریشن وشي نو هغوی سره مضبوطې اسلحې د وجې هغوی له په اسانه شکست نه ورکړلی کېږي او بل چې غیب شي په هغې ځای کې ورک شي په یو ځایونو کې په بلو ځایونو کې ننوځي څه هیومن شیلډ والي څه پکې ختم شي مړه شي ګرفتار شي داسې ښکاره کېږي چې بس بالکل ختم شو خو چې څه لږه موده بعد ګوري نو هغه کسان واپس راښکاره شوي بیا په منظر عام باندې راغلي د هغوی نور کار څه شی دی خو د خلکو لوټ کول دي نو هلته کې دا څیزونه جوړېږي اني هاو د حکومت دا ذمواري هم د حکومت ده چې حکومت دی د هغه کار دی چې دا کسان ختمول دي او د خلکو او د سیکیورټي ایجنسیز دا ذمواري ده چې د خلکو د سیکیورټي ذمواري اخیستې دا سیکیورټي خلکو ته د دې نه پرووایډ کړي او اوس ګوره اخر کې یو خبره بله واوره چې دا کسان نه دي دا خلک نیسي څنګه دې ته په انګلیش کې دی وایي هني ټریپ دا ایډوانس خلک ورته هني ټریپ وایي زموږ غونته کې ساده خلک ورته په پښتو کې وایي په خوږه کې وو په خوږه کې هني ټریپ دا به څنګه دا به تا ته کال وکړي چې دغه شانته کې یو نوکري د غریب کس غریبانان خو په پاکستان کې بلا شي دي کال به وکړي میلاو به کړي ورته وایي چې دغه شانته کې نوکري ده په پلان کې کې اسان نوکري ده او تنخوا به ورته یاده کړي 80,000 او 1 لک او 1,20,000 کس به وایي چې هلکه دا خو راشه چکر ولګوه که خو وخت نه شو خو بیا راځه دا شی خو ډېر زیات سیوا دی خوله کې یو به راشي په خوږه کې وایي هغه چې هلته لاړ شي ګیري کړي نو بیا ولا کور ته کالو کې 1 کروڑ راولېږه با غریب څه بیا 1 کروڑ که ځمکه مو له خرڅ کې 1 کروڑ یا برابرېږي نو بیا دوی مړ کړي په داسې بې رحمۍ سره وژني دوی خو په سینه کې دننه د انسان زړه نه وي او دوی د انسان معاشره جوړولو باندې پوه شوي نه دي نو دوی په دې باندې دوی سره تعلیم نشته دی نو چې معاشره جوړېږي څنګه انسان وایي څه ته آخرت شته دی نشته دی قبر شته دی نشته سوال جواب شته دی نشته په دې باندې خو دوی پوهېږي نه دغه شانته کې رنګو کې چې په فیسبوک باندې پراپر ایډ چلی ایډ بور کې چې لکه دغه شانته کې ګاډی دی او دا ګاډی مونږ خرڅول غواړو او ډېر ارزان ریټ پې لګولي اوس چې کوم د ګاډو شوقیان هغوی وایي دا ګاډی خو ډېر ارزان میلاویږي پسې لاړ شي هلته کې ګیر کړي او چې دا کم هلکان داسې لږ ډېر زیات نادیده ټایپس دي هغوی ته په جینکو باندې رنګ وکړي هلته کې راوغواړي ګرفتاري کړي مختلفه هر حربه استعمالوي چې خلکو له په خوږه کې ووایي چې هغه ځای ته راوغواړي ښکاره خبره د هغه ځای نه بار د دوی وس طاقت نه رسي خو که هلته کې دننه شوګیرې شي نو په هغه علاقه کې دننه بیا د ټولو نه سیوا طاقت د دوی دی بیا یې څه کولی نه شي نو یاد ساته چې هني ټریپ د دوی جال دی په دې طریقه باندې دوی سړي ته دا جال ورولي په دې طریقه باندې ګرفتاري باقي عمده ذمواري تا ته ما الریډي وي چې د حکومت دا هر څومره ایکسکیوزز چې ورسره دي د ایکسکیوزز باوجود حکومت د سیکیورټي ایجنسیز دي دا د هغوی کار دی چې په هر لحاظ سره چې خلکو ته سیکیورټي پرووایډ کړي او دا ختم کړي جزاکم الله خیر